اللہ پاکا تیرا بار لاری آمین پاک تے حال نصیب کی آمین کی اور راتوں کی زندگی میں تو مسافرو پاسانہ تیرا کی آمین چم شرشم تیل ولگا وے ختمم چم کو کی کوکو امیر بن لجور جی تمانے دا روان دے بلارا دا خوشی دے برو مڑا مو تا دوا او کتو تو دو دا دو کو پورا دی یارا عمران صاحب چالی دلے دادا عمران صاحب کور دے او دا عمران صاحب دل تیاری کی السلام علیکم تقریباً کرنا جرگا حال لے برابر سوپے موپے راغلی جوڑتا خبر ہے پدی باندې خوشی زبا فائنل ګوري دا او دا اینی دا دا سو پرورا چې کړه کار نه راشي کړه سو دا دا واه دي دا ته د کلکسا سو دا وله وله دا چې دوی کوټه کالو کی ته وګور دا کشمیری پتا کو خا دا غین اباد اچھا سار چې کړه دې کټه دا سره پاتی کړه دا سه دا چې دوی ګاز سار سره پاتی کړه دا وای دا د خپل وګوري پورا فلمی دیکھا چلو گے اگر سار کی چیز چھو گے تیاری تیاری بند ہو گئی
دا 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 د
او د دینه بعد وس برازو بلا کمره لا بلا کمره وینه او دا امیر سی بیٹ دے برو دی ولی دا پس مګه باندې سوم لیا دا دا تو اس کی راستے په بیٹ کی کنه دا ته بیٹ دے دا بیٹ دی نی خو امیر په بیٹ کی نی سوم لی دا ولی هغه سی په دا بیٹ نه غرا ورا کوس کړه میټر ساده دا وز مګه باندې وای ز په بیٹ کی ما نه خوم درازی وای هغه شپې د سړي سی کیږي دے جوڑے میں خوب کی گھڑی گی برو دا تے خبر ہے کہ دا تو پوس کر دا ولی دا وا امیرا امیرا وا امیرا امیر تو شو دی خو لگ راش لگ راش خبر تا کو جی سکینا امیرا ہاں جی دا دوا کر چ تے دا زما کا ولی سملی دی دی راہ سدے یارا برو دا تے چل رہی چے ز چراغل امیرب تا نو ز پزما کا سملا او پزما کا چے سملا استی او سحر وقتی بالکل نیر خواسی تو خو سار وخت باندې باندې بکنی کنه تو کوم اگے الیا کا پټ خوم را پاسه سونه وی پټ راشه راشه د منتا کو کمره مرته دا میره مخوله کنه سخه وای چې بس مکه تملی وې دا هغه اډو کې دردونه باندې ختم شي اگې په پونګ نه دی ویل اگې کټ پروت دی کنه پس مکه بلاستی اگې ویټرس نه دی ویل اگې لغه ویل تلوی ویل دا چاره بالکل لغه پکې خبر ده دې غزال لغه دا څو شوال سپری سپرینګ ولې سپرینګونه پکې دی په پونګ کې پونګ نشته د مور نشتا پا دلے زان جوڑ کرے دلے زان جوڑ کرے دندے کمپلے والی پاڈر جوڑ کرے آہ یا کمپلے والی جوڑ کرے نا یار ادھا ماں کو خی گیدا چھے ذرا غلے چھے ہم خبر ادھا سا دلتا خبر ہوا بھی وقت کونہ تی دے کھا چھے کہے تا چھے کیے دا آمی اوبا نسکم والی نسکی زما بے خیٹا خرابی گی مالا بل کمی اوبا راوڑی نسکر والا نسکر او غم نس نه انا بل نره فلټر والا نور بل نس کما دا دغه غلی خان په کټ کې نن پرتی کار نه پرتی برابر منګه اسکو خبره برابر دا وای ما خېټه خرابې په کټ کې نس ملي ولی دا وی زما بلا خو کی بلا نه خوږي چې څوک راځي نو ځهلې بلا صفه نو دا سا دغه نه صحیح چې دا دغه بیان دی ورکړه نه لکه تا مخ کې فیوچر ما ولې دوکان وی دا ته کې راغلم فیوچر دا مونږ یې نو کنه چې لکه هغه غوډه متواله نه برو او د ځان ته خو بل خبره دادا عمران وی کې کې به کول او کړي وی زی د یخ نه په یخ یخ نه کې ورکم دا سې دا سما برو شه دوه خبره خدای شو درې ما خبره دا یخنی دا کنه وس بار واری بابا دوست ټکر لګې دې دا په دې ګرمي دا دا فیوچر مونږ دا په دې ګرمي دا نا خدا غیا چلے دار خبر ابر د یخنی کیگی خدا سړي دې په پاکستان کې مستقبل کېدو خچې خم یخنی کنه اذن خلکو څخه ځان ته پکې لګولې ولی مال ولې پکې دا واس کې خوب راځي عبد الله ولا ځان ته لګو ته ما باندې را نو برو ما هم ځان ته لګولې دوه درې بڑاستې نه چې دی بازار باندې خوال ته کې کڼکۍ او دروازه کوله کلی یخ هوا ته یار ما سیا باندې کنه سیاله مې باندې کې اور کې مړ دي او بای ګونې کې ورته پوه نه دي دا نه برو دا خپل زبان وای خپل خپل زبان وای ته چاله اور کې چې ما سیاله باندې پڑی دل رہے نوز باندې را بعد هغه راځي دا جانگیر صاحب زوبه ور پسې اغي بده غزال صبح غزال صبح جانگیر صاحب په کار کې دی خیس رحمان صاحب په کار کې دی او باچا زمنګ نوې مرګره هغه باچا په کار کې دی نو هغه چې کار لګ ټایم وشي تقریبا 9:30 بجې اوسې موږ لاړو 10 بجو پورې با موږ دا ورځ به باغو دا سټ راځو ته واپس به روټه دراوډو نو هغه پورې با څنګه سلاد کی ماسته واچوم او کنه بغیر سلاد اگر غړ جوړ کړم سلاد کی برو نو سلاد کی ماسته دا ته څګړې وړي هغه سلاد کی ماسته څه بس دا هغه سلاد دا کنه وړکا چې مون په کم پورته تا هون ته خېلې برو نو هغه په سلاد کی هغه دا ماسته دي موسته
موستا دیا سی خیرا مستا کور کې نه تیار ما کې ناګه ته خو یار ته و یا و ته چکنی و چکنی بل شه وړ کیا او دا سالاد او مست خلک اچي خبره دا کړه چې منګه ملمانه یو واخت قربین اوس موږ څه نشو ویل نو موږ به خپم په بل اړه ولې دی دی زرا سیدا دا سیدا بیا به کینه نه کوي خو غره موږ په ویډیو کې تاسو پورا پخله راوړو نو بس بیا پخله خو دې مو انټرنیشنل په غیر کړو تي سلاد دا امیر جوړ کړی په سلاد کې ماسته په سلاد کې ماسته بس خلک په کمنټونو کې بوم وي چې برو دي د سنو مادي دا امیر به پته لګي ښا کلادی بجانگیر او په بچاپ زیزو خیسر رحمان بای چوٹی نا وقت رزا کاغو چی لک نور کسان را لزا پا دی ما انٹری کئی نوی مسافر نوی مسافر خیسر رحمان دوی دادر دوائیو چی گوری تا خو نخوڑا خو تا با گوری پا ٹھیکی دادر دوائیو منگ با پتا بانی با منگا میٹنگ کی نی پا جرگا با پا گی با وکی اگا جش سیم بکا یو افتا مخ کی خپلی لی کریو چی ارد امران پروگرام دی بلاک تکی انشاءاللہ پا گی با بیا باز کورا دیش پا وڑو سیزو جہانگیر پانچو بھائی کھولا میرا کرا برادر نہ جہانگیر چڑھتا دے برو جہانگیر جہانگیر خورا روان دے برو کما دے روان دے بلارا خوشی دے برو بس بادشاہ سے برا ورسے دو بادشاہ جہانگیر خان دے چلا روان جہانگیر تقریباً سونا پھانسی لگ رہا روان سونا میں طوفان دے گا جی سور وزی مخ کے پاکستان کے اس دل ترا سے خبر ہے جہانگیر جہانگیر سے برابر سے دو ایشا بس دامن ڈے وہ منگتا پتا ہوا جیتے راجا جی کی شیشی طرح دے دیو الٹے ہی گئی کر شیشی طرح بھی خواہ دے بخیر
بخیر جاگیر بخیر سلامونه نیک احترامات سره واستیر غوتم خا من تا په دې کم دغه چې د خیرات چې شی په دې کې تا حرکت لای وای خیرات کوم خیرات ار کور خیرات دغه خادم عمران هغه مزار څه عمران سره ډیر مننه کوم چې دومره تا خو خورا کړه به ما بره نه کوم دا وای دا نه بالا نه کوم ایسا با لا دې ناس دې چې بس تقریر شروع کوم روټه نه بعد روټه نه بعد روټه نه بعد اے بس اوس منګه په ورزو دې عمران کوټه به کاپی لگا واه غزه برخ فیم جو برخ جولی دی یارا نن خو قربانا لیکنه نن خو میل مری کنه انا غلط دی نه فکر انا اوری او دا بیمار چې ګره خاموش نه سي کرا نو په یو بل اړ کې دا کوشش کوي سوچ کوي چې یارا کله بڑوړې راو اے ګره واسي کې کرا لا اوه برا خط دی او بس لاسونه بلاسونه کې ورکیلی خپې خېجولی نه اڅوک چې زموږ ویډیوګانې ګوري کنه روټین سره هر ورځ نه غوتم په دې چې جانګیر کور نه وځي رهو ته او مستو والا سلاد کی مست تیار دی دا سادہ سلاد دی جو سلاد مستو کی سلاد اس بدی کرے دا دا عمران ته تاسو دا ور سره روغه نه دي عمران شاباش امرا عمران دا څه شي دا چې دا کې دا چې دا دا دی دمر روجي وي دمر انا غارا واخوا انا بریاني په هوا هلو انسان په هلا غا وړي کې نه ولاړ ما دا وای او که سمړ ته بسره دا چی چی ها ها بس ډاکټر چاول ډېر ښه پښو یار اچھا عمران ډېر ښه چاول پخې یار ټایمز پرو یو خبره ده چاول سې عمران ښه پخې ها اورین کلی دا چې دا راغله خو دې شته ښه چاول پخې کلی کې څه چلو څلره خبر بک مطلب بل د راځي مخ کې نشي پخولې مې ته خو شي عمران تا مخ کې چاول نشي پخولې نه تجربه ده پر سې وره سې وره ها دا پر ته څه دې ته پخولې شي مخ کې برو تاسو لري دوه کاله تیر کړی دا نه چاوله اے لوبیا بم خو خوله راکلا خو خوله کولا تاسو به مې وته کار ایسه دې لري چې اوس ایسه بم خوړه دا صحیح دا لري بچ یار بلاک نه دا واده لري په دې مخه به په خلاو رانه دو وو چې تره دا پر راغره دي ال دې کورس کړه دي نو الله دې بس سرو ساتي دې سلام خدای جانا الله الہی سبحانه و تعالی دې دې یو پکې زمګ نامیرم دې الله راه شاته کی تا کړه امین وایا دوا به ته اشاره کې وکړه مننه مننه روزا له مننه دا دوا وکي بچي دې خدای کور وای غړي خو لا پاکا تیرا بار لري امين پاک وي ته حال نصیب کی امين او راتون کی زندگی ټول مسافرو په اسانه تیرا کی امين کی او په اخر کې دا کریمه نصیب کی لا اله الا الله محمد رسول الله نا ابري دي اسه په پاور کې مړه مونږ ته دوا وکړه ته دوه ته دوه پورې دی یار ته مو ته مو دي ستا پروګرام لا پاتې ده دا دوا کې په دا دوا کې په پیر په نو سه مو ته دی وته دا وغه مو دا نو تا دا وته وغه دا ته ودل دا وغه چې دا چکری دا دا سلاتو کې ماسته دي لا شه دا لا بل ویډیو پوره چې دا بل چا پروګرام به دا پوره موږ لره اجازه الله الله پامان.